دا جمهوری ریاست لومړی مرسیال امرالله صالح وایي سولې ته د رسېدو لپاره د ارګ دریز روښانه دی او د قانون په رڼا کې هر ډول قربانۍ ته چمتو دي. صالح خوست ولایت ته د سفر په ترڅ کې یوې لویې ولسي ناستې ته په خپلو خبرو کې څرګنده کړه چې ولسمشر سولې ته د رسېدو په پار له ټاکلي وخت مخکې واک پرېښودو ته تیار دی. اول داسې ویل کېږي چې سولې دپاره باید قرباني ورکړ شي، موږ د قرباني دپاره حاضر یو او د قرباني تاریخ مو دښمن ته او د دښمن ملاتړ کړیو ته موږ واضح شکل رسولی دي چې موږ غواړو چې د ولسمشر انتخابي دوره د سولې د رسېدو په خاطر لنډه شي، خو دا لنډه کول باید د قانون له مخې. همدارا صالح پر دایمي اوربند د ټینګار سربیره وسلواله طالبانو ته د سولې د یوه نوي حکومت د جوړېدو وړاندیز وکړ چې د خلکو په رایه او اراده به ټاکل کېږي. نوموړی زیاتوي ولسمشر چمتو دی چې سولې ته د رسېدو لپاره بیا ځلې په ټاکنو کې برخه وانخلي او له خپلې نوماندۍ هم تیر شي. موږ طالبانو ته وایو چې راځئ د سولې حکومت جوړ، د سولې حکومت موده نه باید د هیڅ شرایطو په اساس نه باید د موږ له دورې څخه اوږدته راځي، یا دا بیا د قانون په خلاف د سولې د حکومت په دوره کې بېرته ورسو خلکو چې هر چا ته چې دوی رایې ورکړه هغه د افغانستان مشروع ملي زعامت ته غاړه ورکړه. خو حاضر یو چې په راتلونکو انتخاباتو کې د دوی د تشویشونو د لرې کولو په خاطر موږ دوهم قرباني دا ده چې چمتو یو چې زخمونه کاندید ونه کړو، په انتخاباتو کې ونه درېږو. د جمهور رئیس لومړی معاون امرالله صالح د سولې پر مسأله له وسلوالو طالبانو سره د شته اختلافونو او ټکرونو د له منځه وړلو لپاره وروستی وړاندیز د ګډې لویې جرګې راغوښتل یادوي چې په هغه کې به طالب استازی هم ګډون کوي. نوموړی خوشبینه دی که ګډه لویه جرګه جوړیږي ورسره به سولې ته د رسېدو ستړی مزل هم لنډ شي. په دې کې انشاءالله تعالی موافقې ته رسېږي. که دا لویه جرګه یو میاشت ونیوه، درې میاشت ونیوه، زرهاوو خلکو د ټول افغانستان په استازیتوب هغه ټول اختلافي مسایل چې شته باید دوی جره بحث وکړي او د خلکو د زړونو لخوا یو حل لاره همپسنده حل لاره چې د ټول قومونه ټول ولایت ټول سیاسي مخاورو ته د حل لاره وي او د منلو وړ لاره وي باید وموندل سي او هغه ته موږ باید غاره کېږدو او ومنو. په ورته مهال صالح د خوستي ولسونو هغه اساسي غوښتنو ته چې په نړیوالو معیارونو د هوایي ډګر جوړول، په اساسي ډول د غلام خان بندر د ترانزیت او په نظام کې د خوستي کادرونو د تقرر او په یو شمېر نورو برخو کې درلودې مثبت ځواب ووایه. فرید تقی، روحي خبري آژانس، خوست.